అస్సలాం అలైకుమ్ వరహమతుల్లాహి వబరకాతు. వెల్కమ్ టు మై యూట్యూబ్ ఛానల్ టెక్నికల్ పష్తూన్. మగరు నన్న డేర కుడి వీడియో డేర మజదార వీడియో వీడియో దా స్తాసు దా జలా వీడియో దా నొక వీడియో ఖోష్ వీడియో సర్ లైక్ కై ఛానల్ సర్ సబ్స్క్రైబ్ కై నో జుర వీడియో తరఫ తా అచి తాసు బదా సి రకం వీడియో సంగ కౌల షు చుము గదా సి రకం వీడియో సాజు కు కమజ తాసు తో స్క్రీన్ మంది ఖారి లికల్ వసర్ హుమ్ జిరాజి ఔ తస్వీర్ హుమ్ డేర మజదార దే పసైట్ కే వసర్ మా దఖపల్ దా టిక్టాక్ అకౌంట్ చి కమ్ నేమ్ దే గమ్ లికరే దే నాదాన్ టైప్స్ట్ نو څنګه کولی شو چې دا قشانتي ویډیو مونږ ځان لسا جوړو. نو د ویډیو طرف ته ځو. د ټول مخکې به تاسو راشي خپل کین ماسټر به اوپن کړئ. چې کله تاسو کین ماسټر اوپن کړو تاسو ته به داسې انټرفیس راوړي. په داسې انټرفیس کې تاسو پلس په دایکن باندې به کلیک واخلئ او دلته کې به تاسو سلیکټ کړئ ون بای ون صحیح شوه دا یو چې کوم دغه دا به سلیکټ کړئ. نو چې کله به تاسو سلیکټ کړو د هغې نه پس به راشئ چې تاسو دا ګیلري ده په دې کې به تاسو خپل هغه پیک راولئ. په کوم پیک چې ویډیو سازوئ ما د هغه پیک راواخیست بیا به تاسو ته ښکاري دا د ټیک مار دا نشان دی. په دې به زه کلیکم دینه به زه بیک شم. بیا به لاندې دا کوم وړوکی تصویر چې دی تاسو ته ښکاري دا وړوکی تصویر دی په دې باندې به زه یو پیر کلیک واخلم او دلته کې کراپ دا نشان ښکاري تاسو ته په دې کراپ په دې نشان باندې به زه کلیک واخلم. چې په دې ما کلیک واخیستو دا دوه کرښې وړې وړې کرښې دي تاسو ته به ښکاري دا دوه کرښې به زه کلیک کړم دا به داسې شي. بیا به دا یو تصویر چې کوم دی دا غټ تصویر تاسو ښکاري دا به د خپلو دوو ګوتو په ذریعه باندې داسې لږ راغټ کړم چې په دې کې برابر راشي. صحیح شوه تاسو کتلی شئ دغسې. بیا به واپس زه بیک شم بر دغه ټیک مار دا نشان به ودینه او بیک شم. بیا به داسې کار وکړم چې دا تصویر چې ما سونه اوږده ویډیو دا غومره به زه اوږد کړم په دې تصویر به لاندې کلیک واخلم او د دې یو سایډ نه چې کوم دی دا یو سایډ تاسو ښکاري په دې به ګوته کېدم دا به سې راکاږم چې سونه اوږده ویډیو وي زه به هغه به اوږد کړم د تصویر. د هغې نه پس به بیا زه راشم په دې لیر باندې به کلیک واخلم. په دې لیر ما کلیک واخیستو دلته کې تاسو ته ایفیکټ تاسو ته ښکاري دا ایفیکټ دی صحیح شو. په دې باندې به کلیک واخلم زه هغه لیک به لاندې راشم او دا یو چې کوم دی دا یو په دې ایفیکټ باندې به زه کلیک واخلم تاسو دې باندې ما کلیک واخیستو په دې کې به دا لاولنی یو زه سلیکټ کړم. دا لاولنی یو چې کوم دی دا به زه سلیکټ کړم دا ما سلیکټ کړو دا دې لاندې موږ ته راغی صحیح شوه. چې دلته کې لاندې راغی په دې ځای کې تاسو کتلی شئ دلته کې لاندې راغی. بیا به زه ډیسکور کوم دغه ټیک مار باندې به کلیک کوم دینه بیک شم دا به هم د دې سایډ نه دې سره یو شان دی غټ کوم دا مې غټ کو. بیا د کتاب ته سیټینګز لیکلای دی په دې سیټینګز باندې به کلیک کړئ دا بلګ غټ کړئ صحیح شو. دا تصویر خپ بلر شي صحیح شو. د قصې چې دا کله بلر شو دینه واپس د شمه بر په دې ټیک مار نشان به کلیک کوم دینه به واپس شم. بیا ولاندې چې کوم دې د قبلر دغه چې موږ لوکو په دې به پر کلیک واخلم او دا به دې غټ نوې سمې د غټي وړګي کیږي دا به سي راغټ کوم چې مکمل لغون تصویر به بلر شي. هغه نه پس به ځکه کار کوم په دې تصویر باندې به دوباره کلیک واخلم دا کوم تصویر چې غټ تصویر د تاسو ښکاری دا یو تصویر دا یو دا کوم چې موږ اټ کړای دې باندې کلیک واخلم سوري او بر تاسو ښکاری په دې سر کې درې ټاکې دي صحیح شو. په دې درې ټاکو به زه کلیک واخلم او لاندې لیکلی ډوپلیکیټ ایز لیئر په دې باندې به زه کلیک کوم دا تصویر زموږ سره بشو. بیا په دې کې داسې راشم کراپینګ دا نشان تاسو ښکاري په دې کراپینګ نشان باندې به کلیک واخلئ او دا به دې ګوټم چې لږ به راکته کوي صحیح شو. دغه شندې به کوي دا چې تاسو کله دغه شکو بیا پسې دغه ټیک مار دا نشان به را کلیک کوي جناب بک شي. بیا چې لاندې په دې دا یو تصویر چې کوم دی دا یو په دې وړوکي تصویر به بیا کلیک تاسو واخلئ چې په دې تاسو کله کلیک واخیستو دا به لږ راغټ کوي او لږ به برکۍ داسې صحیح شوه. په داسې مقدار کې به تاسو دا ولګوئ صحیح شوه. تاسو کتلی شئ همدغسې دغسې تاسو کله دا ولګو دا بیا پرېږدئ دغسې دې نه واپس بیک شئ. تاسو کتلی شئ زموږ چې کوم دغه دی هغه زموږ داسې رقم دغه راغی ویډیو راله صحیح شوه. بیا به تاسو داسې کار وکړئ سمپل به په دې غټ تصویر د لاولنی چې کوم تصویر دی دا لاولنی تاسو چې کوم یو ایډ کړی دی په دې به کلیک واخلئ او لاندې په دې کې راشئ. دلته کې تاسو ته دا یو ښکاري دا یو چې کوم دی دا پسې آن کوي صحیح شوه. دا پسې آن کوي او دا ابجسمنټ باندې به کلیک واخلئ په دې ابجسمنټ چې تاسو کله کلیک واخیست په دې کې به آخري سر ته راشي او د دې رنګ کلر به لږ بدل کوي صحیح شوه. داسې په دې سر ته ما راوستو د دې رنګ ما دا سلیکټ کړو. بیا دې نه واپس بیک شم دا ټیک مار چار بو هم دې نه ما بیک شم دې نه زه بیک شم. زیات تر کینماسټر وکړه دا کوم ځای چې دغه استعمالوم دا پکې ناراضي نو د دې کینماسټر لینک ما په ډسکرپشن کې ورکړی دی تاسو تلی شئ. داسې کینماسټر هغه ځای نه ډاونلوډ کولی شئ کوم کینماسټر چې زه استعمالوم دا هغې نه پس به بیا تاسو داسې کار وکړئ ملګرو چې دلته کې به تاسو په دې لیئر باندې کلیک واخلئ دا لیئر دی په دې به کلیک واخلئ چې په دې تاسو کله کلیک واخیستو لاندې دلته کې دا باندې به بیا کلیک واخلئ او په دې هم چې کلیک واخیستو دې ځای کې دا کلر چې دی نو دا به سپین کوي صحیح شوه. دا به سپین کوي داسې به برابر بوځئ دا به سپین شي او دا یو چې کوم دی دا یو به دا یو به دغه شانتې ساتئ صحیح شوه. داسې چې داسې صحیح شوه دا چې داسې شو بیا به داسې کار وکړئ چې په دې ځای کې په دې ګوټ باندې به ګوته کېدوئ کې نه او دا به لږ داسې راکاږئ خیال هم دی دا به لږ داسې راکاږئ د دې سره به یو شانتې راکاږئ
چې دې دا سپین کرخه په دې تصویر کې خبره برابر راشي صحیح شو چې دا د قشن تر اخو بیا واپس د ټیک مار د نشان پر کلیک کړئ او دنه واپس شي بیا بلاندې په دې باندې دوباره یو پر کلیک واخلئ په دې تاسو کلیک واخستو تاسو بیا دا په دې کې دې سپیډ کوي صحیح شو تاسو کته شي چې بلګ راغټ کوم وړو کې دې صحیح شو د بزل د سه دې کې پټ کوم تاسو کته شي دا دې کې پټ شو دا به سر زوم کټ کوم د قشن راغټ به کوم چې دې سره غټ شي برابر شي تاسو کته شي دا زوم سره پټ شو بیا به زه کوم کوم دوباره په دې لیر باندې کلیک واخلم لاندې براشم په دقه باندې بیا دوباره کلیک واخلم او دې ځای کې بزا د دې رنگ چې کوم دی هغه چینج کوم گرین به کوم دا یو چې کوم دی دا یو ټاکه به گرین تر اولای دا به بر نه بیا راخته کې دا به گرین تر اولای بیا به زه په دې لاندې ځای کې غوته کړم دا به دې شی راکا کوم صحیح شو تاسو تخکاری دغه سیمه راخ کو دو چې دا ما کله راخ کو دین واپس بیک شم دا بر ټیک مار نشان به کلیک مدین بزا بیک شم بیا بلاندې په دې باندې دوپاره یو پر کلیک واخلم او دا به م لګ د خشراغت کما او دا به سره دلته کې برابر په کم ځای کې تاسو بیا لګو هغه ځای کې به برابر د دې سره ولګوي صحیح شو تاسو کته شي دا ما دغه سی ولګو دا غینه پس به تاسو دا څه کارو کوي چې په دې کې مونږ بیا دا په چکم دې باندې لاندې په دې باندې وکړیک واخل دا یو چکم دې په دې گرین دا کم کرخه چې په دې باندې مونږ کلیک واخل دا به سره کګو دې سر به یو شانتی کو صحیح شو دې سر تاسو کته شي دا یو شانتی شو بیا به دې کارو کوي چې په لیر باندې وکړیک واخلې په دې کې زه ویډیو وټ کوم هغه ویډیو به تاسو په ډیسکریپشن کې لینک کوم ایلاو شي هغه تاسو ډیسکریپشن کې تلای شي هغه ویډیو ځان سره دا غوږینه ډاونلوډ کولای شي بیا په دې میډیا باندې چې کلیک واخلم چې په دې میډیا چې کلیک واخلم بیا دلته کې چې ما سره کوم یو ویډیو دا ویډیو بزو سره واخلم دې سره دې کې به اډ کوم ته دې ویډیو لینک ما په ډیسکریپشن کې ورکړل دی تاسو تل شي هغه ځګینه ډاونلوډ کولای شي دا ویډیو چې تاسو دلته رااله په دې کې تاسو راشه دلته کې د کراپینګ د نشان تاسو تخکاری دې په دې کراپینګ نشان باندې به کلیک واخلې او بار د دې ځګی باندې موږ ته کېدوي دا یو چې کوم دی د غبرن دا ورسي راخته کوي شي شو د قصبې راولې ني په دې کې سره کر خرالې ني د قشن چې سره کر خبراله به پرې دا وي د قصې صحیح شو چې کله تاسو د دې سکو بیا به دې باندې ګوته کېدو دا سی برابر بوز د دې څنګه واپس شي دا ټیک مار د نشان بو وي د دې څنګه به بیک شي شي شو د دې څنګه بیک شو بیا به دوباره لاندې د دې څخه په دې ویډیو باندې به کلیک واخلې دا کوم ویډیو چې موږ اډ کړل په دې به کلیک واخلې او په دې چې کلیک واخلو دا سی برابر بوز او دا برا غټ کړي دغه سی شي شو دغه تصویر په ناب باندې به را غټ کړي صحیح شو تاسو کته شي دا مې تصویر په دې ناب باندې را غټ کړل تاسو ورته خو ګورئ دا ما د قشن تر هغه ټکړه بیا به تاسو کوم چې په دې سیټ کې بدلی څخه تلاندې راشم دلته کې کړی دی بلینډینګ صحیح شو په دې بلینډینګ باندې بزا کلیک واخلم چې په دې بلینډینګ باندې ځکه کلیک واخلم په دې کې بلګ لاندې راشم دې دلته کې کړی دی سکرین په دې سکرین باندې بزا کلیک واخلم چې په دې ما کلیک واغستو د موږ د ویډیو با داسې رقم راشي تاسو ته اوس دې نه مزو واپس بک شم تاسو اوس پلی کوم تاسو کته شي زموږ ویډیو داسې رقم رااله دې چې تاسو کوم شاعری اټ کوي نو که تاسو سره پاډیو کوي نو په دې اډیو په آپشن باندې کلیک کړئ تاسو خپل شاعری راولئ نو ما سره په ویډیو کې دا نو زه به تاسو ته چلو کوم چې په دې لیر باندې به زه کلیک واخلم او په لیر چې ما کلیک کو بیا به دلته کې زه په دې میډیا باندې کلیک واخلم په دې میډیا زه کلیک واخلم د دې څنګه زه خپل هغه پورټر راواخلم په کومه پورټر چې زه ویډیو سازوم نو چې کله دا پورټر ما راواغسته تاسو کته شي د دې څنګه تراله سیمپل به تاسو داس کار کوئ چې بده کې بلان دلاټ شي دلته کې لیکل دی ایکسٹریکٹ آڈیو صحیح ہوا پتہ ایکسٹریکٹ آڈیو بنے بتا سکلی کو اخلی اور بیا بڑا رکھ راشی پتہ ڈیلیٹ پتہ آپشن بنے با کلک کو اخلی جو پتہ تھا سکول کلک کو اس ویڈیو ڈیلیٹ شو آڈیو ایک دم سر لان دیا ادھر اگل پاتے شو سر آڈیو صحیح ہوا تو اس تخکاری آڈیو ہم دے سر یو شانتی رہا آڈیو خیر لگ گٹ تھا جو بتا دے بارہ مجھے لکھ لکھ کم ہوتا آڈیو سر بھائی یو شانتی کم لگ بدا را گٹ کما نغسی بیا بچے کم دے نہ نورش بس کم ختم آدھا لگ بولی دا بس رم را گٹ کما دا ٹول بری سر گٹ کما تاسو کته شي دا ټول بزا دغه سي د اډیو سره چې کوم دی یو شنتي کبا راغټ کوم صحیح شو په دې باندې د قشن یو یو بکلی کوي د سپی راکا گئی دا بد راغټ شي خمل ګور تاسو کته شي زوم د اډیو چې کوم دا لګا دا وز دا ویډیو چې د تصویران کوم دی دا غټ شو تاسو پردا څه کارو کوي چې په دې اډیو باندې بکلی کوخلې بیا ډایرک بر سر ته بکرا شي او په دې ځکه په دلاولنی تصویر باندې بکلی کوخلې او بیا په قنچې په دې اپشن باندې تاسو کلیک واخلې چې به تاسو کلیک وکړو چې تاسو لګړې ټرم ٹریم ٹو رائٹ آف پلے ہیڈ صحیح شو پدے باندھے بتا سکو لکھ واخلے زنگ دغه چکم دے دبا آڈیو سره یو شانتی شي صحیح شو نګه نه پس به بتا سورا شي آڈیو چکم دا آڈیو بوس مونږ لیکو نو جو پدی لیر باندې کلیک واخلما آڈیو کې چکم پورٹری دا غبلی کم پلیر ب کلیک واخلما بیا بدل تک کلیک کرے پدی ٹی باندې بز کلیک واخلما چې پدی ٹی ما کلا کلیک واغستو پدی ځکه بزا اخ کولی کم صحیح شو کم چې پورٹری دا ناغز لیکما
دا تاسو کته شي دا مولیکو بیا په دې اوکی باندې ز سیمپل په دې اوکی باندې کلیک واخلم دلته کې تاسو تخکاری په دې اوکی باندې ما کلیک واغستو دا به زه بیا دېږي تراشم دا به زه دېږي تراشم بیا به تاسو کارو کوم چې دې باندې بم دا بم د راغټ کما دا لیکل چې کم دي دا به راغټ کما د دې دغه سر به یو شان دي کم بیا به تاسو کارو کما چې په دې ډبل ای باندې به زه کلیک واخلم دا ډبل ای دې صحیح شو په دې باندې ما کلیک واغستو په دې کې بل ځلان دراشم دلته کې دا اردو دی دا اردو دا لیکل بتاو ځان سره ډاونلوډ کړئ چې په دې اردو باندې کلیک کړئ بیا ولا شي په دې باندې به کلیک کړئ صحیح شو په دې باندې به کلیک کړئ تاسو په دې اردو دا کم ځای کې نه ډاونلوډ کړئ خپل نیټ باندې کوي دلته کوي دا تاسو تخکاری دا ګټ مور دی صحیح شو په دې ګټ مور باندې تاسو کلیک کړئ نو تاسو په دې ځای کې خپل ځان ته اردو را ډاونلوډ کړئ نو ما سره ډاونلوډ دا نو ما ځان سره ایډ کړم دې ځای نه بیک شم بیا دلته کې راشم لاندې په دې کې آوټلاین دی صحیح شو دا تاسو کتای شئ په دې ځای کې بزتا ته اوس وخم په دې دا ډبل ای چې تاسو کله کلیک کوو په دې ډبل ای باندې کلیک واغستو نو بیا به تاسو دغه اردو پکیټ کوي د اردو نه پسې بیا واپس رالی لا واپس شوی بیک شوی نو دلته کې به راشي دا آوټلاین دی صحیح شو په دې آوټلاین به چې تاسو کله کلیک واغستو دا پسې آن کوي دې ځای کې به دا اپی دا به آن کوي چې دا آن کو دا به لږ راکم کوي پسې صحیح شو دا به داسې کوي بیا به د ځګنه بیک شي په دې باندې به کلیک واخلئ د ځګنه به تاسو بیک شي د ځګنه بیک شي په دې لیکلو بلاندې به یو پر کلیک کوي دا بلاندې راولئ په دې کې به پیټ کوي صحیح شو دا کم گرین پټی چې په دې کې به دننه پیټ کوي بیا به لمن ګورکو آن انیمیشن دا آن انیمیشن دی تاسو کته شي دا آن انیمیشن دی په دې کې به آن انیمیشن دی لږ ورکم په دې کې بلاندې راشم زه به دل دا آن انیمیشن به زه دا ورکم او دې ځګه ته خیال کوي چې دا نه دی دا دلته کې په پنځ کې صحیح شو دا تاسو کته شي دا چې دا دلته کې دې پنځ ته برابرې صحیح شو آن انیمیشن دلته ما ورکو د ځګنه بیا بیک شم په دې باندې بجو کلیک واخلم په دې غش باندې دینه بزه بیک شم بیا براشم اوټ انیمیشن ته دا اوټ انیمیشن دی دلته بزه اوټ انیمیشن ورکم د وخت راشم دلته بزه دا یو اوټ انیمیشن ورکم تاسو کته شي دا بم دې خوراولم پنځ ته دغه سي نو چې کله ویډیو زه پلی کوم او دغه سي مخ کې زراله مودې چې دغه لیکل مالي کړی دغه ځای پوري چې دا چا خو خيو راضي دي دې ځای پوري نامه لیکلي دي په دې ځای چې کله دا وي هلته کې پورټري خو به لګیږي تاسو خو به لږه لږه اورئ ځان سره چې کله دا وي نو زه به ویډیو سټاپ کوم او بیا به دوباره په دې لاندې لیکلو باندې به کلیک واخلم او دا به په دې قنچۍ بیا به د قنچۍ په دې آپشن باندې کلیک واخلم چې په دې ما کلیک واخستو بیا به دلته کې دا چې کوم دی سپلی ایټ پلی هیډ په دې باندې کلیک واخلم دا به موږ سره دوه شي صحیح شو دلته کې لاندې تاسو کتای شئ دوه ایسې شوې دا زموږ سره صحیح شو بیا په دې کې زه په دې خوانی ایسه باندې کلیک کوم او بیا په دې چې کوم دغه دی دا کیبورډ دی په دې بره د کیبورډ په دې آپشن باندې به کلیک کوم په دې کې به زه بیا بلې فکر ولیکم چې هغه ما ولیکله او بیا مې دا اوکې پسې کلیک کړو نو بیا به هغه لږه واورم چې مخکې د کم ځای پورې هغه پورټری کې وي هغه ځکه بیا پورټری سټاپ کوم او بیا به راشم دغه کنچې باندې به بیا کلیک کوم او بیا به دغه لاندې اخري سپلی ایټ پلی هیډ باندې کلیک کوم بیا پسې مخکې راشم دا بل فقره بولې کوم بیا مخکې راشم بیا به دغه سی کټ کوم بیا به دغه سی کټ کوم په دغه طریقه باندې به تاسو ټول کټ کړئ نو زه ویډیو سټاپ کوم او زر د غون غون لیکم او بیا تاسو ته هغه نه پس ویډیو پلی کوم چې وس ویډیو څنګه ده خامل کړو تاسو کته شي ما دا ویډیو چې کوم د لیکل دي دا ما غون دا سیولې کلا تاسو کته شي وس په دې سرځه په دې سایت کې چې کوم ده په دې سایت کې او په دې یو سایت کې نوم لیکم او د خپل د ټیک ټاک د اکاونټ نوم به سره ځو لیکم نو زه وسیم پر بدی لیر باندې به کلیک واخلم په دې لیر ما کلیک واغستو بیا ولته کې په دې ټیکس باندې په ټی باندې به کلیک واخلم او په دې کې به زاغه نوم هو لیکم صحیح شو بیا په دې وکه باندې کلیک کوم تاسو ګورئ د ما ولیکو بیا په دې ډبل ای باندې بزو بیا کلیک واخلم په ډبل ای ما کلیک واغستو بیا په دې کې لاندې راړ شم دا یو چې کوم دی دا یو بزو کلیک کوم دا یو تاسو تخکاری دا هم تاسو دغه ګټ مور ځان ډاونلوډ کولای شئ په دې کې بزو بیا سټایل ولا خوخ کوم هغه سټایل بزو کلیک کوم بیا بزو راشم دلته کې دا آوټلاین چې کوم دی دا آوټلاین بزو کو دی بم جو آوټلاین ور کوم دا آوټلاین ب کلیک کوم او دا پس ان کوم دا بلک را کم کوم صحیح شو تاسو کته شئ دا بزو دین بک شم بره ټیک مر د نشان بوم دین بک شم بیا بلان دي دا کم چې ما دا نه دان لیکره د پدې به پر کلیک واخلم دا بل سره کم دي سر به غټ کم یو شند وکم بیا ودی سره شم د سې شو غلی کل دا نه دان چې موري کو پدې به کلیک واخلم او دا بل سره ولم دې سیټ ته او دا بل غټ کم دا بس صحیح شو تاسو کته شئ دا ما داسي ولي کو صحیح شو دینه بزو بیا د سې کارو کما چې دا بزو ډوپلیکیټ کوم اوس نو دا خبره درې ډاټ باندې کلیک واخلم او دلته کې لیکل دی ډوپلیکیټ صحیح شو بزو ډوپلیکیټ بزو کلیک واخلم نو دا دې تاسو کته شي لاندې دا دلته کې مو سره دو شو
دا یو چې کوم دی دا بیا دې سي راوړه مده خو دې سیټ ته چې دې سیټ ته ما راوړو صحیح شو تاسو کتای شئ نو دې سیټ کې بزور دې سره بل چې کوم زما ټیک ټاک ادبیم چې کوم نوم دی هغه به سره هم ولیکم تاسو کتای شئ دا سره ما ولیکو نو په دې چې کوم دی دا به زه لږ وړوکی کوم او لاندې به یې راولم تاسو کتای شئ دا به داسې شي نو دغه رقم زموږ ویډیو به زموږ ویډیو به مکمل تیار شي زه تاسو ته ویډیو پلی کوم دا تاسو کو د ملګرو زموږ ویډیو تیار شو نو بیا چې ویډیو ځان سره سیو کو نو بیا خبره غشي باندې به کلیک واخلو چې بده هم کلیک واغستو بیا بدلته کې په دې ایکسپورټ باندې کلیک کو نو زموږ ویډیو به موږ سره سټارټینګ روان شي سیو پر سیو کیږي به موږ سره روان شي نو که ویډیو چا خوښه شنو ویډیو سره لایک چینل سره سبسکرایب کړئ او د دې کین ماستر لینک مې په ډیسکریپشن کې ورکړی دی نو او دا ویډیو کوم ویډیو سره په کې ما اډ کړم دا غي لینک هم په ډیسکریپشن کې دی تاسو تل شي دا غږ نه ډاونلوډ کولای شي نو اسماله را کوي اجازه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بای بای